بسم الله الرحمن الرحيم زما قدر من دو مشران و کشران و منوالو زد الله نو امید درم چې تاسو بروغ جوړی او سلامت بای زستا سو پوڑان دی حضرت مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک یو حدیث مبارک شیر کول غواړم چې حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک په دې حدیث مبارک کې د څه شي فضیلت بیان کړی دی او کم کلمات بیان کړی دی چې دا کلمات سونه اعلی ترین کلمات دي سونه د الله په دربار علیشان کې مقبول ترین کلمات دي. د حضرت ابو هریره رضی الله مبارک روایت دی حضور علیه السلام مبارک فرمایي کلمتان حبیبتان الی الرحمن. حضور علیه السلام فرمایي دو کلمې دي چې دا ډېرې محبوبې دي رب العالمین ته رحمان جل جلاله ته دا ډېرې محبوبې دي. خفیفتان علی اللسان او په ژبه باندې ډېرې سپکې دي په ژبه باندې ډېرې اسانې وي په ویلو کې ډېرې اسانې دي او وزن او طول او قدر او مرتبه یې ډېره اوچته ده. حضور علیه السلام فرمایي ثقیلتان فی المیزان تله د میزان کې ډېرې درنې دي چې دا ستا په عملنامه کې راشي دا کلمات نو ستا عملنامه په دې سره ډېره ثقیله ګرځي ډېره درنه ګرځي ډېره هیوي ګرځي. حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې دا کلمات کم کلمات دي. حضور علیه السلام فرمایي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. داد بخاری اخری حدیث مبارک دی. نو محترم قدر مند و مینوالو د الله رب العالمین په ذکر کې سونه مقام سونه مرتبه سونه عظمت او سونه شرف پروت دی او الله رب العالمین به خپل ذکر باندې به خپل حمد او ثنا باندې سونه خوشحالیږي چې دونه مختصر عمل دی لږ عمل دی بس شارټ ټیپ کې ویلې کېږي خو د رب العالمین په دربار علی شان کې ډېر مقبول ترین عمل دی ډېرې مرتبې والا عمل دی. نو الله رب العالمین له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي چې موږ د حضور نبی کریم علیه السلام په تعلیماتو عمل وکړو او د رب العالمین ذکرونه د الله حمد او ثنا موږ په هر وخت کې بیانوو او الله رب العالمین په دې سره زموږ آخرت او دنیا دواړه ښایسته کړي. وما علينا إلا البلاغ المبين. Thank you.